دوسه دا روټ باندې کړای دی دغه روټ چې مسله دو چو غادي مشته دا مسله دو چې دا یو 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 نیم کلشي یو یو نیم کلشي چې میزه په دا باندې شری چې مشته د خپل سکول خلوشي میزه وا وخالت ویلې دی مشکر کوټ میزه وخالت ویلې دی د مسیتا مې د ملکون ته ویلې دی واری وته ویلې دی چې مشته د خپل سکول خلوشي میز نه د سلندر وبوسی د سکول دې چا دې پوره دې جوړ دی بیا دا میز دا او ریکوست ورته کی میشته چې پس در نظر د خپل سکول خلوشي میز یې خدای جاجی نه غبره کی چې تو پر میشته خپل انصاف نه ملاو تو پر میشته خپل حق نه ملا تو پر میشته داس نه وای چې سکول ته ورنه نه وځه ای غبره میز دا غا کی میز دلته پوره رو والی ورته هم کښنه وی کلر وته کو چې دا ورکه نه بستو وکسه چې بامینا دی پشه کلر تا کو چې څوک په ژوندینه دا موټر شایا دا خو دې خپل دی دا د خپل دی دا د میژنه د صدګر جوړاوی دا چې میژنه میژه شای تعلیم غوړي لکه د چې خپل بچای څنګه تعلیم کو میژه شای تعلیم غوړي میژ دا وته کولا په جاهلیا تر کړای دی په تور شپاسې میژ وسرار سره وتلی میژ په ملک شاه امن رغړای میژ ته د خپل سکول خلوص کو میژ خپل تعلیم غوړي دا تعلیم درو کوي لکه چې خپل ځای څنګه تعلیم کو شای تعلیم میژ ته پچا کیم سکول بند نه تاسو اسکر کوټ دا ویل باندې چې وو جواتی دا داس باندې چې دا دلته دا یو دي سلندر دي دا غیر وستلې دي و د سکول ته می جوړ ډیر ورته ویل دي چې دا و بو سه د می سکول د می شتالي ما خرو پوا چې دا سرنګ استو کې ها می سره ما کا می شتو ستای ای چې تاسو ته می ډیر ریکوست کی فاوش ته ایو پولیټیکل ته ایو هار یو ته ای ملکون ته ای چې می شته د خپل حق و غوړي میشته دا خپل سکول و غوړي ملک دلته رشي کوڅه زدې سیما وریا ملک دلته کی څه لور شو سپین کی راځي تا 2000 ریپه وخلی رشوات وخوري دای پانه دای د سکول په باز د ملک کوم په بچون دای نه دای د چې د کوم په بچون وای دوبر تا ویلی وای چې ملک مو تا ویلی وای چې تبرس د ښنه ته زپتونه زمر شو ورته